بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ټاپک په خیری زموږ سوي کینګډم فنجای. په دې چپټر کې موږ د کینګډم سټډي کوو. یو کینګډم پروټیسټا دی، هغه الریډي وشو. اوس د کینګډم فنجای. نو د کینګډم فنجای کې به موږ نن د دې سره ډیفینیشن وکړو او د جنرال کریکټریسټیک په وایو. او دلته یا ساتي دلته پکې ما سب بیسیک ټرم لیکلي. دا بیسیک ټرم په فنجای باندې د ښه پوهېدلو لپاره به دا بیسیک ټرم یادول پکاري. په دې به تاسو پوه کوم. نو چې کله پکې راته زه به تاسو ته وایم چې دا ټرم دی. ها نو د فنجای د انټروډکشن ته وګوره، مطلب ډیفینیشن نه ګوره. دیز آر ایکوریاټیک. دا یا ساتي چې فنجای چې څومره زموږ سره دي هغه ایکوریاټیک دي. او ایکوریاټیک تاسو ډېر ښه پېژنئ. مطلب دا دی چې د دې په جسم کې به داسې خولې چې په هغه خولې کې چې کوم دغه جینیټیک میټیریل وي، هغه جینیټیک میټیریل نه به بار چاپیره نیوکلیر ممبرین وي. او د نیوکلیر ممبرین نه علاوه به ورسره ممبرین باونډډ ارګانیزم هم پکې وي. دا خو ایکوریاټیک خبره شوه. د دې نه به بیا بله خبره سپور بیرینګ. سپور بیرینګ مطلب دا دی چې دوی به کچي سپور جوړوي. نو دلته په سپور کې تاسو نه پوهېږئ. نو انشاءالله په ریپروډکشن کې به زه تاسو بیا په سپور باندې پوه کوم. ویت کارټین سیل وال. او په دې کې چې کومه خوليه ده، لکه فرض کړه دا زموږ خوليه ده، او په دې خوليه کې چې کومه د دې سیل وال دی، نو هغه سیل وال به زموږ سره جوړ وي د سیلولوز د کارټین سوري د څه شي نه د کارټین. نو پلانټس سیل وال او د پروټیسټ سیل وال هغه د سیلولوز نه جوړو، خو د فنجای سیل وال د کارټین نه جوړل. بل ابزاربینګ. دوی چې کوم خوراک کوي، ګوره مونږ خوراک د سیرا واخلو، دې خولې ته دننه کو، دې ته مونږ انجکشن وایو خوراک دننه کول. نو دوی سره نسه خلش دی، نو سه لاس دی، نو سه خپېش دی. نو دوی به خپل خوراک څنګه کوي؟ لکه فرض دا زموږ فنجای ده، نو دوی به خوراک دا پروت دی که نه، نو دا خوراک به دوی کوي ابزارب کوي به. ابزارب څه ته وایي؟ ابزارب جذب کېدو ته وایي. لکه سپوز دا زما سره دا سپنج دی، که تاسو په اوبو کې کېږدم نو دا به اوبه ځان ته راکاږي. دیس از کالډ ابزاربینګ. د ابزاربینګ نه علاوه بیا هیټروټراپس. دا خو ډیفینټلی دی که څه شک نشته چې دوی هیټروټراپیک دي، دوی خپل خوراک نشي تیارولی. نو د فنجای ډیفینیشن دا شو چې دا داسې ارګانیزم دی چې د دوی خولې ایکوریاټیک دي، په دوی کې سپورز هم جوړېږي، د دوی سیل وال د سیلولوز کارټین نه جوړلی، ابزاربینګ دي، پوهې مې پکړئ، او هیټروټراپس دي. نو د دې به اوس موږ څه جنرل کریکټریسټیک وایو. جی سی مطلب جنرل کریکټریسټیک. د دې به موږ دا څو خبرې کوو په شریک د دې ټول فنجای چې دا فنجای څه شی په دې کې داسې څه خوبیانې دي. نو دغې ته اوس ګورئ. په دې کې اولنۍ خبره د دوی دا ده د هیبیټیټ. هیبیټیټ اصل کې مسکن ته وایي، د اوسېدو ځای ته. نو مطلب دا دی چې دا فنجای به موږ ته په دنیا کې په کم ځای کې میلاویږي. نو دا خو ظاهر خبره ده، موږ ته په اکویټک کې میلاویږي. په اکویټک کې اکویټک مقصد دا دی په اوبو کې، او دا موږ ته په ټریسټریل لایف کې میلاوي شي. ټریسټریل مطلب دا دی چې په وچه کې د وچه ځمکه باندې میلاویږي. د دې علاوه دا موږ په ډارک په تیاره کې میلاویدلی شي، او په لایټ په رڼا کې میلاویدلی شي. مقصد دا دی چې فنجای تقریبا ایوریویر از اویلیبل. فنجای تقریبا موږ ته مختلف ځایونو کې میلاویدلی شي. ها د دې علاوه اوس موږ د دې د سایز خبره کوو. د سایز مقصد دا دی چې دا فنجای څومره غټه کېدی شي یا څومره وړوکی کېدی شي. نو دا دوه قسمه دي. دې کې زموږ سره یونیسیلولر جاندار هم کېدی شي. یونیسیلولر مطلب چې هغه به د یوې خولې نه جوړ وي. او په دې کې د یوې خولې چې کوم جاندار جوړ دی، د هغه مثال څوک زموږ سره ایسټ چې کوم فنجای دي، دوی د یوې خولې نه جوړ دي. کلیر. او بل زموږ سره د دې مثال دی د ملټي سیلولر چې څوک دی، دویم ملټي سیلولر. نو د ملټي سیلولر مقصد دا دی چې دوی د خولې به ډېرې خولې به راجمع شوي او د دوی جسم به جوړوي، او دا ټولې خولې به د یو بل محتاج وي. دې ته موږ ملټي سیلولر ارګانیزم وایو. نو ګورئ د ټول نه پکې زیاته غټه فنجای چې زموږ سره څوک ده، هغه دی ټوټ سټول. او دا ټوټ سټول تقریبا 2 میټر اوږد دی، 2 میټر لاندې کېدی شي. نو دا خو زموږ سره د یو اساس خبره شي. یونیسیلولر پکې هم شته او ملټي سیلولر پکې هم شته. ملټي سیلولر مطلب 2 میټره پورې پکې غټ جاندار په فنجای کې زموږ سره میلاویدلی شي. کلیر. ښه جناب، د دې نه بعد مونږ د دیو خبره کوو د موډ اف نیوټریشن. نو د موډ اف نیوټریشن کې دیو زموږ سره مختلف کېدی شي. پیراسایټک هم کېدی شي، او پیراسایټک تاسو پېژنئ چې هغه خپل خوراک د ځین نه شي راغلی، د ژوندي شي نه. او په دې کې زموږ سره سیفروفایټک هم کېدی شي، او سوپروفایټک تاسو هم پېژنئ چې یو ژوندی شي، مړ شي، مرده شي، نو د هغه نه خپل خوراک حاصلوي. د دې نه علاوه بیا دا زموږ سره کېدی شي میچولیسټ. میچولیسټ مقصد دا دی چې دا به چېرته لکه فرض کړه دا یو ارګانیزم دی، دا ټیک ده. نو په دې به دلته کې دا
دا پنجایي دا اوس پرته ده. نو د ګرین کلر دا پنجایي ده او په دې تور کلر دا بل ارګینزم دی. نو دا دواړه په یو ریلیشن کې په یو تعلق کې اوسېږي چې دواړو ته په دې کې فایده دي ته وایي میچولیزم. دې تعلق ته څه وایي میچولیزم او میچولیست جاندار ته وایي. نو دې کې به دواړو ته فایده دي کې به پنجایي ته هم فایده او دې بل ارګینزم ته هم فایده. نو دا په دې تعلق کې موسیده شي. او بل زموږ سره پریډیټر څه ته وایي؟ پریډیټر مطلب چې یو شی د بل شي ښکار کوي لکه شیر دی شیر لاین دا د بیزې ښکار کوي که نه دا شیر پریډیټر شو ښکاري او دا بیزه پری شو مطلب ښکار شو دا نو دا ایز ا پریډیټر هم کار کوي لکه فرض کړه دا زموږ بعض انسیکټس دي دا یو مطلب یو چینجی شان دی یو حشرات دی چینجی نو په دې باندې دا پنجایي د پاسه نه داسې رنګان شان جوړ کړي لکه داسې نو دا ټول ابزار پیدا غواړي. ګورئ دلته کې دوه خبرې پکې راغلي. یو پیراسایټ مطلب په یو جاندار کې به دا اوسېږي دا پنجایي او کېدای شي په دې کې دا بیماري ولګي خو جاندار به ټول مکمل نه ختموي. او پریډیټر مطلب دلته کې به دا فرې نه دی کوم چې په دې باندې ټیک دی پنجایي وکړو هغه به ټوټل کمپلیټ ختموي. دلته کې اوس د پیراسایټ ته لږ وګورئ یو دی انډو پیراسایټ او بل دی ایکزو پیراسایټ. نو انډو پیراسایټ موږ هغه ته وایو چې هغه د ارګینزم یا د بل ارګینزم په جسم کې دنده اوسېږي د بل د ژوندي شي په جسم کې دنده اوسېږي. او ایکزو پیراسایټ دی ته وایي چې لکه دا زموږ ارګینزم دی او د دې په جسم باندې دا جاندار دا پنجایي د بار نه اوسېږي. نو دا دوه قسمه پیراسایټ به کېدای شي انډو پیراسایټ او ایکزو پیراسایټ. دا خو شوه د دوی د موډ اف نیوټریشن خبره. اوس به خبره موږ کوو د دوی د باډي فارم. د باډي فارم مقصد دا دی چې د دې پنجایي جسم څنګه جوړ دی. نو دې ته اوس ګورئ. نو ګوره په دې باډي فارم کې اوس دا دوه شیونه موږ ډسکس کوو هایپي او مایسیلیم. ګورئ تاسو ته ما په تېر لیکچر کې د پروټیسټ په باره کې دا هایپي او دا مایسیلیم ډسکس کړی دی خو بیا ورته وګورئ لکه تھریډ لایک سټرکچر چې ډېر راجمع شي تھریډ لایک سټرکچر کلیر دا تھریډ لایک یو تار تھریډ موږ ته وایو تار ته وایو دا ټول چې راجمع شي نو دې شي ته موږ وایو مایسیلیم. ټوټل دې ته موږ څه وایو مایسیلیم. نو دې مایسیلیم کې دې بیا د یو تار ته موږ هایپي وایو څه شي هایپي. نو دا شو زموږ سره دا هایپي شو او دا مایسیلیم مطلب ټوټل چې څومره جاندار دی ټول ارګینزم لکه سپوز دا زموږ سره ټوټل د پنجایي جسم نه دیس از کارډ مایسیلیم او دا مطلب د ډیفرنٹ مختلف تھریډ لایک سټرکچر جوړ لګنه. نو په دې تھریډ لایک سټرکچر کې د یو تار ته موږ هایپي ویل شو. اوس په دلته کې مایسیلیم خو موږ وپېژنو اوس دا هایپي نه هایپي زموږ سره بیا په دوه قسمه باندې ده. هایپي چې دوه قسمه ده نو یو هایپي ته موږ وایو سیپټډ هایپي او بل ته موږ وایو نان سیپټډ هایپي. نو په دې باندې زه تاسو پوه کوم لکه سیپټډ هایپي دې ته لکه فرض کړه دا زموږ یو هایپي ده ما زوم لګه غټه موږ کلیر دا زموږ هایپي ده. نو په دې هایپي کې کراس دیوالونه پکې کراس دیوال مطلب داسې دا دیواله یو دارې ده کلیر او دې کې بیا زی په کې نیوکلیس دلته خپل نیوکلیس ٹھیک ده. د سیپټډ مطلب دا دیوال ته اشاره ده. نو دې په وجه موږ دې هایپي ته څه وایو سیپټډ هایپي دې موږ ویل شو. او نان سیپټډ دې الټا دی که نه لکه دا زموږ سره هایپي ده او په دې کې دا نیوکلیس پرتی خو دیر از نو کراس وال په دې کراس وال د دې په شان نشته. نو دیس از کارډ نان سیپټډ هایپي. دې نان سیپټیک هایپي ته موږ کو انسیټیک هایپي ویل شو. د MCQs لپاره ولګیا ساتي کو انسیټیک هایپي هغه هایپي چې په هغه کې کراس دیوالونه نه وي. د دې په اوس موږ خبره کوو د ریپروډکشن مطلب دا دی چې دا خو ظاهره خبره پنجایي یو لیوینګ تھنګ دی نو دا به خامخا خپل بچي پیدا کوي. هر جاندار کې دا خصوصیت شته چې خپل بچي پیدا کوي. نو دوی چې کوم خپل بچي پیدا کوي مطلب ریپروډکشن مزلتول کې ریپروډکشن دوی بیا په دوه طریقو باندې کوي. یو ته موږ وایو asexual reproduction او بل ته موږ وایو sexual reproduction. د آر نه مطلب reproduction. نو په asexual reproduction کې دا داسې چلی لکه فرض کا ګورئ اوس دوی خو ګورئ لکه لیټ سپوز دا اوس یو هایفي ده اوس هایفي تاسو پیژندل یا مایسیلیم دی ٹھیک ده this is a hyphae. نو په دې هایپي باندې بدلته کې د پاسه یو سټرکچر جوړیږي یو بال شان یو بلب شان شي جوړیږي داسې بلب لایک سټرکچر. نو دې بلب لایک سټرکچر ته موږ وایو سپورینجیا. دې سپورینجیا کې دننه جوړیږي سپورس. اوس پکې د سپور ټکی راغلی که نه دې کې کچي شی نه جوړیږي مطلب دلته ما تاسو ویل چې سپور بیرینګ نو په دې کې دا سپور جوړیږي.
نو کله چې دا سپورین چې پخه شي خپل ټیم ته ورسي نو دا سپورین چې دا بار دیوال نه د بوجه کې دا دیوال دا وشو چې دا وشو نو دینه بار ته دا سپورز راوته او لاړ شي دینه بیا بل هایپی جوړ شي بل دغه سي جاندار ته جوړیږي کلیر ا سیکشوال ریپروډکشن بیا زموږ سره مزید په درې قسمه باندې دی یو کې مطلب سپور جوړي سپور ٹھیک ده دا سپور په دې سپورین کې جوړ شو کنه دا بار ته راوته نو دا سپور او بل تمونګ وایو کونیډیا کونیډیا کې د څه چلی چې په دې کې بیا د تیلګي نه د تیلګي د څه نه او دل چې دا کوم دغه پراتی دي د سپور دا چې کلسټر شکل جوړي کلسټر لایک لکه پرس کې د کنسټرکچر په دې د سپور د څه پراتی دي کلسټر دي دا او دا په نشته دا تیلګي په نشته په دې سپورین چې کوم سپورین تیلګي په نشته دي نو دې ته موږ کونیډیا وایو او بل ته موږ فریګمنټیشن ته وایو څه ته فریګمنټیشن دې ته وایي لکه پرس کا دا زموږ یو هاي پیدا نو دې هاي پیدا دی یو ایسه سیلګه کټ شو دا کټ شو د دې نه جدا شو ختم د دې سره دې تعلق شو د خپل بیا د په دې هاي په جوړي نو دیس از کالډ ا سیکشوال ریپروډکشن او دا پکې فریګمنټیشن نو ا سیکشوال ریپروډکشن په درې قسمه دی یو د سپور یو د کونیډیا او بل د فریګمنټیشن مواد سره د خپل بچي پیدا کول شي په دې کې به اوس موږ د سیکشوال ریپروډکشن خبر کوو په سیکشوال ریپروډکشن کې د څه چلی چې په دې کې یو هاي پیدا پرس کې دا هاي پیدا کلیر دا هاي پیدا او په دې هاي په باندې هغه سټرکچر چې کوم جوړیږي هغه سم جوړ کړو ضرورت نشته ځکه خو د ا سیکشوال ریپروډکشن کې عمل ور کېده د دې څه موږ کار نشته موږ د دې هاي څخه کار د خپل سیکشوال ریپروډکشن څنګه کوي ها نو په سیکشوال ریپروډکشن کې تاسو ته پته ده چې دوه اپوزیټ شي نه ملایي کنه مختلف ګیمیټس یا مختلف ارګانیزم میل فیمیل چې کومي نو بلکې خو میل فیمیل نه بهر حال دې ته موږ پوزټیو سټرین وایو پوزټیو سټرین دا کوم هاي پر اتار دیس کارډ پوزټیو سټرین دې ته موږ د پلس نمبر کو دا موږ بل هاي پیدا دا او د اسوسییشن نیگیټیو دا سټرین ها نو دې باندې موږ دا سټرکچر لایک شی پر جوړ کې د دې موږ ته ضرورت نشته موږ د دې وایو نو دلته کې د دې د سرونه نه دا نیگیټیو دا پوزټیو دا زموږ شو پوزټیو سټرین دا پوزټیو او نیگیټیو بل ترانجی شو دا خپل سرونه وځي لګ لګ ورنږدې کوي د دې یو هورمون نشي شي یو هورمون دا هورمون په مدد سره دا سرونو لګ دا مرادي خو کې یو دا مرادي خو کې نو دی دا او دا چې کم خپل دا سرونه ملایي دا کم ګیمیټ چې ملایي نو دا ګیمیټ ته مونږ وایو دی علاقې ته ګیمیټینجیا لکه پرس کا دا ګیمیټ ته او دا ګیمیټ ته دا بس ملایي نو دې ته مونږ ګیمیټینجیا وایو او د دې ګیمیټینجیا د سر ته زبدا شو کم په جدا مارکر باندې دا کم چې سر دا ٹھیک ده او دې کې بس دا شو کوم دا نو دې سرونو ته یا دې سوک ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو فروګیمیټینجیا کلیئر ده دې ټوټل دې پورې دې ټوټل ته موږ ګیمیټینجیا وایو او دې سوک ته دا کوم ټیپ چې دیس از کالډ دا دې ته موږ فروګیمیټینجیا دا خبره خو اسانه شو نو اوس ما تاسو چې په دې هارمون نه ریلیز کیږي دا غي په مدد سره دا رانږدې کیږي چې رانږدې کیږي نو زه به اوس بالکل را دې خوا کوم چې میلاو کوم چې موږ خپل دغه باندې پوه شو نو پرس کا دا پس یا خو رسې رو روان دي دسي کلیر دا سیکشوال ریپروډکشن سره باندې ځکه دې کې به دوه مختلف میلاوي او دا پس دا سور روان دي تر را ورسېد کلیر نو په دې کې خپل نیوکلیوس په دې کې خپل نیوکلیوس دا میلاو شو نو دلته کې دې سایټوپلازم میلاو شو څه میلاو شو سایټوپلازم دا کلیر نو چې کله د دې سایټوپلازم او دې سایټوپلازم لاړ شو نو وایو پلازموګیمي باندې پوه شوي چې دوه مختلف سایټوپلازم میلاو شي نو دې سایټوپلازم او دې سایټوپلازم دا میلاو شي دې ته موږ وایو پلازموګیمي دا خبره دې خطر اوس زموږ سره په دې یو کې دا نیوکلیوس دی دا دی او د دې زموږ دا نیوکلیوس دلته دا پروت دی ها دا اوس دې ټکي ته پکې لږ وګورئ چې دلته کې کاریوګام ته وګورئ سایټوپلازم میلاو شو سایټوپلازم نه بیا بعد دا نیوکلیوس هم میلاو شي کنه دا نیوکلیوس نو دا دواړه میلاو شو دا نو زایګوټ پاره جوړ شي دا دوه نیوکلیوس دا میلاو شو کلیر چې دا میلاو شو دا کوم شی جوړ شو د سکارډ زایګوټ نو چې کله یو نیوکلیوس او بل نیوکلیوس میلاو شو د فیوژن اف ټو ډیفرنٹ نیوکلای دا میلاو شو دا شی جوړ غوندي ته موږ کاریوګیمي وایو کاریوګیمي او د پلازموګیمي نو وایي دا هاي په مطلب باندې تاسو پوه شئ دلته کې دا چې زایګوټ جوړ شو زایګوټ نه اوس مخکې بیا په هغه کې پروسس کیږي او د سپورین چې په دې جوړیږي کلیر
دا چې کوم زایګوټ دی، دې زایګوټ نه چې دا کوم شی بره دا جوړېږي دا، نو دې ته موږ وایو سپورنجیوفور. سپورنجیوفور دې ته موږ وایو. او په سپورنجیوفور باندې به بیا سپورینج جوړ شي. لکه دا هایپي چې زموږ کومه جوړه شوه ده، this is called سپورنجیوفور. او په دې باندې به بیا سپورینج جوړ شي. په هغه سپورینج به سپور وي چې دغه سپور دا به رپچر شي، چې کله په هغه بیا به راوځي بل ځای کې ته راشي، نو هغه ځای کې به بله هایپي جوړېږي. this is sexual reproduction. انشاءالله دا به بیا کلاسیفیکیشن چې موږ کله کوو، کلاسیفیکیشن موږ د پنجای کوم د سیکچوال ریپروډکشن په بنیاد باندې، نو په هغې کې بیا خیر دا خبرې بیا هم راځي، په هغې کې موږ یو ټچ ورکوو، په هغې کې بیا ګورو. نو دلته پکې د ډایکریاټک د هایپي طرف وګورئ، دلته خو دا نیوکلیس ډایرکټ میلاو شو، زایګوټ د دې جوړ شو، دا خبره ختم. خو کله کله داسې چل کېږي په بعضې هغه کې چې لکه فرض کړه دا هایپي شوه، نو دلته کې دا نیوکلیس د دې یو راغی، فرض کړه دلته د دې چې کوم نیوکلیس هغه دا دی راغی، او د دې بل نیوکلیس دا راغی، او دلته کې دا سیپټ جوړېږي. دغه مختلف نیوکلیس را روانې دي او لا میلاو شوي نه دي، داسې او لا میلاو نه دي. چې میلاو نه دي دې هایپي ته موږ څه وایو؟ ډایکریاټک هایپي. ډایکریاټک هایپي دې ته وایي چې مطلب یو نیوکلیس ده او یو نیوکلیس ده ډای دو ته کریاټک مطلب نیوکلیس ته وایي، نو دا دې کې د دوه نیوکلیس روانې دي. داسې یو سټیج وروسته راشي چې میلاو وشي، خو لا سټیل په دې هایپي کې نه دي میلاو، نو this is called ډایکریاټک هایپي. دا په بعضو کې کېږي، په بعضو کې نه کېږي. په بعضو کې ډایرکټ نیوکلیس میلاو شوي او سپورنجیوفور وروړي، په سپورنجیوفور باندې سپورینج جوړ شي، په سپورینج کې سپور دی او هغه سپور چې میچې ورشي دا تیلې به وشلېږي بار ته به راځي، بیا به ترې هایپي جوړېږي. نو دا ټولې خبرې شوې زموږ سره د پنجای په باره کې. د پنجای جسټ انټروډکشن د هغه جنرل کریکټریسټک او دا یو څو ټرمز ما تاسو په دې پوهه کړئ. دا ټرم یادول پکار دی ځکه چې دا به د پنجای په دې چپټر کې مخکې دا انشاءالله راځي، نو چې تاسو به پوهئ. نو زه امید کوم چې تاسو په دې ټاپک پوه شوي، انشاءالله بیا ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.